د افغانستان شل کلنه فوټسال ملي لوبډله د آسیا جام فاینل ته ووته. سلام او مینه ګرانو دوستانو، وخت مو بخیر. د ویډیو د مخه زموږ چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ. نن د افغانستان د فوټسال شل کلنې ملي لوبډلې د آسیا جام په نیمه پای لوبه کې تر ټولو قوي د انډونیشیا شل کلنې ملي لوبډلې ته سخته ماتې ورکړه او د یاد ټورنمنټ پای لوبې ته یې لار پیدا کړه. نن د فوټسال شل کلنې ملي لوبډلې د آسیایي سیالیو په دوهم پړاو کې د نیمه پای لوبې پر مهال د انډونیشیا لوبډلې ته ماتې ورکړه او نیغ په نیغه یې پای لوبې ته لار پیدا کړ. د افغانستان فوټسال ملي لوبډلې نن په نیمه پای لوبه کې په انډونیشیایي لوبډلې 4 ګولونه ووهل چې په مقابل کې د انډونیشیا لوبډلې په افغان لوبډلې 3 ګوله ترسره کړ، خو افغانستان ترې د 1 ګول په مخکیوالي سره یاده سیالي وګټله. ویل کېږي د افغانستان د فوټسال لوبډله په کم وخت کې د نړۍ کلکې خطرناکې لوبډلې ماتوي. پرون یې د ټایلینډ لوبډلې ته هم ماتې ورکړې وه چې په هغې سیالي کې افغانستان 3 ګولونه ترسره کړي وو او ټایلینډي لوبډلې بیا د افغانستان خلاف 1 ګول ترسره کړ چې 2 په مخکیوالي سره افغانستان هغه سیالي ګټلې وه. ټاکل شوې د افغانستان د شل کلنه د فوټسال ملي لوبډله د شنبې په ورځ د جون پر 22 نیټه پای لوبه ترسره کړي. همدارنګه د جاپان او ایران ترمنځ دوهمه نیمه پای لوبه ترسره شوه چې ګټونکې لوبډله ایران شوه او د افغانستان سره پای لوبې ته ووت. د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غني هم افغان شل کلنه د فوټسال ملي لوبډله ستایلې ده. د آسیایي هیوادونو ترمنځ په دې سیالیو کې افغانستان، انډونیشیا، ایران او جاپان هغه هیوادونه دي چې د دې سیالیو نیمه پای لوبو ته لار پیدا کړې وه چې اوس ترې افغانستان پای لوبې ته لار پیدا کړه او د انډونیشیا لوبډله له ټورنمنټ بهر کړې شوه. د فوټسال فدراسیون پر وینا د نورو لوبډلو په شان د دې اتلولیو افغانستان هم کلک مدعي بلل شوی دی، ځکه چې په دې ټورنمنټ کې افغان لوبډلې تیرې سیالۍ په زړه پورې ترسره کړې او د اتلولي لپاره په شنبه یو ځل بیا مټې را بټ وهي. د شل کلنو ترمنځ د فوټسال د آسیایي سیالۍ د ایران په کوربه توپ پیل شوی دی چې ټولې پکې 12 آسیایي لوبډلو ګډون کړی دی. مننه چې ویډیو مو را سره تر پایه وکته. د لا نورو ښکلو معلوماتو لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو د لوی الله په امان.